بسم الله الرحمن الرحیم. سلام ملګرو، د جبران ټیک ویډیوګانو له سریز څخه د اډوب اډیوشن 1.5 زده کړې ته ښه راغلاست وایم. ډېری ملګرو په میسج کې هم لیکلي ول چې د اډوب اډیوشن د انسټالیشن لپاره باید یو ویډیو جوړ کړم. نو لومړی ویډیو هم د اډوب اډیوشن 1.5 پر انسټالیشن پیلو. د دې لپاره باید په کمپیوټر کې یو د اډوب اډیوشن سیټ اپ ولرم او د خپل وینډوز د بایټ په اړه یا د وینډوز د وزن په اړه معلومات ترلاسه کړم. ما کمپیوټر باندې ښه کلیک کوم، پراپرټیز اخلم. له پراپرټیز نه وروسته مستقیم ګورم چې سیسټم ټایپ مې 4 بایټه اپریټینګ سیسټم لیکلي، یعنی زما په کمپیوټر کې انسټال شوی وینډوز 4 بایټه ده. نو دا په دې معنی چې زه اوس کولی شم 32 بایټه اډوب اډیوشن او 4 بایټه اډوب اډیوشن هم په خپل کمپیوټر کې انسټال کړم. ولې په 32 کې بیا 4 نشم انسټالولی؟ نو د دې لپاره چې انسټالیشن شروع کو، اډوب اډیوشن فولډر ته راځو. په ټولو کې فولډرو کې چې موږ سره هر څومره فولډر وي، مستقیم سیټ اپ په نوم کوم فایل ګورو، ډبل کلیک کوو سیټ اپ باندې. سیټ اپ باندې ډبل کلیک کولو نه وروسته به موږ ته یو بله مینو راښکاره سي او یو بل ډایلوګ باکس به راښکاره سي. په هغې کې به د اډوب اډیوشن د سټارټ اپ عکس وي. نیکسټ باندې کلیک کوم، بیا نیکسټ اخلم. د تاییدي لپاره مې 2 ځلې نیکسټ واخیست. په دریم ځل به ماته ووایي چې ژبه انتخاب کړه، ته غواړې په کومه ژبه اډوب اډیوشن انسټال کړې او یې کاروې. زه د هغې تایید لپاره یو ایس مې تیار سلیکټ کړي، یعنی انګلیسي مې انتخاب کړی. نیکسټ. له نیکسټ نه وروسته مستقیم اکسپټ اخلم. له اکسپټ نه وروسته خپل کمپیوټر ته یوزر نیم ورکوم او خپل ارګنایزیشن نیم ورکوم. ډېر ملګري دلته له ځان سره سریال نمبر نه لري. نو کله چې سریال نمبر ونه لري او نیکسټ واخلئ، تاسې به له دې مسیج سره مخ شئ. ریکوایر فیلډ اور امټي. زه د دې لپاره چې اډوب اډیوشن کې ځان سره سریال نمبر هم ولرم، فولډر ته راځم، سریال باندې کلیک کوم، سریال ټول انتخابوم، کنټرول سی اخلم. دا په هغه وخت کې چې تاسو سره سریال نه وي، تاسو سره په کمپیوټر کې باید د سریال په نوم یو ټیکسټ ډاکومنټ وي، یعنی په نوټ پډ کې یو فایل وي تاسو سره. کنټرول وی اخلئ، له هغه ځای نه هم راکاپي کړو. اوس بیا نیکسټ اخلئ. دا هغه ادرس ته چې چیرته زموږ اډوب اډیوشن انسټالیږي. د اډوب اډیوشن د دې انسټالیشن د تغییرولو لپاره په چینج بټن باندې کلیک کوم. له چینج نه وروسته خپل هدف ټاکم، هغلته یو نوی فولډر ورته جوړوم، نوی فولډر ته نوم هم ورکوم. له نوی فولډر ته نوم ورکولو وروسته هغه انتخابوم. دلته به ما سره یو نوی ادرس جوړ سي، خو دا کار ستاسې په خوښه ده. ډېری وخت دا کار مه کوئ، او که چیرته په کمپیوټر کې سپیس وي او یا سپیس نه وي او یا له یو مختلف ځای نه غواړئ بل ځای ته اډوب اډیوشن انتقال کړئ، نو د انسټالیشن لپاره یې له دغه حالت نه کار واخلئ. مګم په که چیرته ضرورت نه وي، نو اډوب اډیوشن په خپل حالت کې پرېږدئ. مستقیم راځئ دغه ادرس چې اډوب اډیوشن په خپله ټاکلی، نیکسټ کوئ. وروسته له هغې نه 2 برخې دي، چې یو د اسوسییټ ته او یو د نان اسوسییټ ته. دغه چیکونه چې څه لګېدلي، هیڅ تغییرات پکې نه راولو. تایید لپاره نیکسټ اخلو. اوس وروستۍ مرحلې ته رسیږو. وروستۍ مرحله کې انسټال باندې کلیک کوو. فقط څو دقیقې منتظر پاتې کیږو. تاسې که چیرته د ژورنالیزم پوهنځي محصل یاستئ او یا غواړئ چې ویډیو یا اډیو ایډیټینګ وکړئ، نو باید کمپیوټر مو ښه ګرافیک کارډ ولري او حد اقل تر 8 جی بي پورې ریم ولري. 1 جی بي نه کم ډیډیکیټ یا ګرافیک کارډ ونه لري. د دې لپاره چې ګرافیکي کارونه هم دقیق مخ ته پرې ولاړ سي او هیڅ ستونزه ونه لرئ، نو حتمي کمپیوټر کې ګرافیک کارډ ولرئ. د ګرافیک کارډ ګټې څو دي؟ یو خو ګټه دا ده چې تاسو په ښه ریزولوشن سره کار کولی شئ. دوهمه ګټه یې دا ده چې ستاسو کمپیوټر سرعت به نسبتا ښیي. هغلته ما سره یو مسیج راغی د رن ټایم، یعنی څه چې ضرورت و هغه مو سره انسټال سول. د دې لپاره چې وینډوز وایي چې یو څه نوي اضافه سول، تاسې غواړئ هغه اپډیټ کړئ. زه ورته وایم نه، ډسمیس یعنی کینسل کول نه غواړم. ډسمیس بټن باندې کلیک کوم، اخیری اپشن فینیش اخلم. وروسته له هغې نه ما ته یو بل اپشن راځي، هغه ډایلوګ باکس یا هغه صندوق چې وروسته راښکاره کېږي، او زه دلته ګورم ما ته د یس بټن له کلیک کولو نه وروسته کمپیوټر اسټارټ کوي. دا په دې معنی چې کله تاسو انسټالیشن پای ته ورسېدو، نو په وروستي ځل به تاسو کمپیوټر اسټارټ کوئ. زه د دې لپاره چې ویډیو خرابه نه سي، نو کلیک کوم. نو زموږ انسټالیشن په بریالي ډول پای ته ورسېده. هم مو سریال نمبر ورکړه، هم د خپل کمپیوټر وینډوز تایید کړه. په بل وینډوز کې که چیرته تاسو انسټالیشن غواړئ، لومړی به حتمي بایټ ګورئ، همغه بایټ له بازار څخه اخلئ.
لکه 2040 مې چې مخکې ذکر کړل دقیق به سیټ اپ ځان سره وړئ. نو دا به د اډوب اډیشن انسټالیشن په راتلونکي ویډیو کې به انشاءالله له فایل مینو نه شروع کوو چې څنګه یې فایل اډ کوو او څنګه یې فایل اډیټ کوو. وروسته ځل به په اتو پروژو باندې عملاً کار کوو چې څنګه یو اډیو کې تغیرات راوستلی سو، څنګه اډیو ته میوزیک ور اضافه کولی سو او څنګه پکې نور تغیرات راوستلو. تر بیا الله مو مل شه.